متحده ایالاتوی په تیر کال کې د ایران دولتي تروریزم ډیر شوی دی او په دې کې د سوریې له حکومت سره د ولس د ځپلو مرستې هم شامل دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خپل کلنی ریپورت کې ویلي دي چې په اریخه کې کمزوري حکومتونه هم د ترګرۍ د ډیرېدو سبب دي. پاموکۍ د لتیکا هوک ریپورټ ته په کلنی راپورت کې ویل شوی دی چې په تیر کال کې په ځانګړي ډول ایران او حزب الله د ترګرو د سو په ترکولو کې ډیر فعال ول او د سوریې د ولس په وژنو کې هم د سوریې د رژیم کلک ملاتړ کړی. د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت ویاند جنیفر ساکی وایي چې واشنگتن د سوریې په جګړې کې د باندنیو جنګیالیو په ښکېلتیا واقعا اندېښنه لري. موږ د بهرنیو جنګیالیو په اړه ډیره اندېښنه لرو. هغه په سوریه کې جنګیږي او که د ګاونډیو هیوادونو په چارو کې ککړ وي. موږ په دې اړه بیا بیا څرګندونې کړې دی او په دې اړه مو خپله پالیسي واضح کړې ده چې د سوریې کړکیچ ټوله سیمه بې ثباته کولی شي. په دې رپورټ کې دا هم راغلی دي چې په 2012 کال کې په پاکستان کې د القاعده مرکزی رهبری او په یمن کې ملاتړ کوونکي ډلې تر پخوا کمزوري شوي دي. د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما هم تیره اونۍ د ترګرۍ پر ضد د جګړې په اړه په خپله مهمه وینا کې هم دغه ټکی یاد کړی و. د دې معنا دا ده چې اوس موږ له ډېر محلي تروریستي پیښو سره لکه د بنغازي او پلجیریا کې د بی پي د تیلو په شرکت په څیر بریدونو سره مخامخ یو. محلي ورانکاري چې تر یوې اندازې له منطقوي شبکو سره اړیکې لري وخت په وخت په غربي ډیپلوماتانو، شرکتونو او نورو اسانه اهدافو پر ضد لاس پورې کوي. د ترګرۍ په اړه د امریکا د باندنیو چارو کلنی رپورټ وایي په 2012 کال کې په 50 هیوادونو کې د ترګرۍ پیښې شوي دي چې اکثریت یې په افغانستان، پاکستان او عراق کې وي. د منځني ختیځ د چارو څیړونکی ماتیو داس وایي په عراق کې اوسنۍ وژونکې پیښې د سوریې د شخړې سره تړل شوي دي. The movement of fighters, the movement of goods. د جګړه مارانو تګ راتګ د موادو انتقال د قاچاقو لارې هغه ټول امکانات چې مهاله سوریې تیرېدل او د عراق جګړه کې استعمالېدل نن سبا همدغه لارې د سوریې د جګړې لپاره استعمالېږي. اساسي موضوع د آزادو سیمو موجودیت دی. په هغو سیمو کې چې حکومت نفوذ ونه لري هر چیرې هغه د جګړې مارانو لخوا استعمالېږي. فغلی یا داس زیاتوی د عراق له تشدد ډکې پیښې په هغه هیواد کې موجود هغه سیاسي اختلافات څرګندوي چې په واقعیت کې باید له سیاسي لارو چارو حل شوي وای. دی زیاتوی چې سیاسي مخالفانو ته د سیاسي فعالیت زمینه برابرول حتی که وسلوال هم وي د ترهګرو ډلو د ضعیفه کولو باعث کیږي. د امریکا د باندنیو چارو رپورټ زیاتوي چې د تروریزم پر ضد په اوږدمهاله جګړه کې باید په نړیواله کچه د هغې ایډیالوژۍ د مخنیوي هڅې وشي چې تروریزم ته هوا ورکوي. ایوب خاورین، د آشنا تلویزیون، واشنگتن.